دا خپل نظم د اتل مجاهد چې د کفار سره قران عظیم الشان باندې یو خسته نن کړه دی هغه ځوان ته دی دالیوی په اسلامي نړۍ کې دا غشز مری الله رمو نن په قران باندې کوي دا ځوان الله رمو نن په قران باندې کوي دا ځوان دستا غیرت ته می سلام دی غیرت ظلمیا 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 داسې خو ډېر دستا په شار خسته ګلان لرمو نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمو نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمو وای په اسلامي نړۍ کې تا غشز مری لرمو نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمو نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمو کفار زات غارن شي ازمريان ژوند دي کفار زات غارن شي ازمريان ژوند دي کوپارو ځانتا غرا نشي ازمريان ژوند دي کوپارو ځانتا غرا نشي ازمريان ژوند دي په دین اسلام سرور کوي داسې فوجالرو مون نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمو نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمو په اسلامي نړۍ کې دا غشز مریان لرمو نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمو نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمو د دین اسلام خدمت بکیږي چې پروا ونه کړی د دین اسلام خدمت بکیږي چې پروا ونه کړی د دین اسلام خدمت بکیږي چې پروا ونه کړی د دین اسلام خدمت بکیږي چې پروا ونه کړی شکر دې شکر په هر ځای خپل غزان لرمو نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمو نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمو وای په اسلامي نړۍ کې دا غشز مریان لرمو نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمو نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمو خدای ژوند تل لري دغه جوړا ګلونه خدای ژوند تل لري دغه جوړا ګلونه خدای ژوند تل لري دغه جوړا ګلونه خدای ژوند تل لري دغه جوړا لنا خواسنا الله محمد جان لرمو نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمو نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمو وای په اسلامي نړۍ کې دا غشز مری لرمو نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمو نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمو
آواز وړاندې کوي په ډېره مینه جناب زینت الله فائز او حافظ محمد جنان حقسار ریکارڈنگ حقسار اسلامی سټوډیو اکوڑا خټک. والسلام.